أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرانو او زړه تنګ دي محصلینو زمونږ استاد سي د نن ورځې درس هيلث فار آل یا روغتیا د ټولو لپاره دا چې دا څه شی دی او دا شعار څه وخت رامنځته شو او ولې رامنځته شو دا به په تفصیل سره اوس لږ تشریح کړو دغه مخکې چې مونږ وویلې پرایمری دا هیلت کیر که هغه پرایمری دی که سیکنډری دی او که ټرشری دی خو هیلت کیر یا روغتیایي خدمات دي څنګه وړاندې کیږي او په کوم لیول وړاندې کیږي د دې په اړه چې کومې نوې مفکورې رامنځته شوې وي او کوم نوې نظریې چې مونږ به یې اوس وایو دغه ټول د دې سبب شول چې WHO یا د روغتیا نړیواله اداره او نورې د روغتیا اړوند ادارو وپتیله چې یوه غونډه جوړه کړي او خپل ځان ته یو شعار جوړ کړي دغه مفکورې څه شی وي دغه څه شی وو چې دوی مجبور کړل چې هیلث فار آل شعار وټاکي یو د هغې څخه د دوی مفکوره دا وراغله چې باید ټولنیز انصاف او عدالت دې ته باید ارزښت ورکول شي او دا پلی شي په دې خاطر باندې ځکه چې ځینو خلکو ځینو ځایونو کې به بعضو ټولنو ته او بعضو خلکو ته ډېر ارزښت ورکول کېدو بعضو ته لږ او اکویټي او اکوالټي نه مراد کېدله نو په دې خاطر باندې بل پر هیلت کیر روغتیایي پاملرنو کې د خلکو پارټیسپیشن یا برخه اخیستنه چې دا څومره ده او کومه پالیسي ورته وټاکل شي تر څو خلک پکې برخه واخلي او د خلکو اطمینان او اعتماد جلب کړي بل دا د روغتیا په اړوند د روغتیا د طبیعت او د روغتیا د پرمختګ په اړوند دا نظریات چې هر وخت تغییر کوو دوی ویل چې باید د تغییر سره ځان موافق کړو او د تغییر سره ځان عادي کړو او بل سیاسون یا هغه خلک چې پالیټیکل برخه کې دوی غوښتنه کوله نو په دې خاطر باندې دا ټول مفکورې او دا ټولې نظریې راغلي چې هیلث فار آل لپاره یوه غونډه ونیول شي هماغه وو چې WHO د 1980 کال په مئی میاشت کې خپله دیرشمه اسمبلی یا غونډه راټوله کړه او وی ویل چې تر 2000 کال پورې به دغه شعار چې هیلث فار آل بای ایئر 2000 دغه شعار به وي او هدف به ترینه دای چې د ټولنې هر غړی باید په دغه سطحه باندې روغتیا ولري چې د ټولنیز او اقتصادي اړخه یو ګټور ژوند ولري یعنی هر وګړی باید په دې اندازه باندې روغتیا ولري چې ګټور ژوند وکړي او کوم ناروغي ونه لري او سویه د روغتیا یې په دې اندازه وي دا د هیلث فار آل شعار شو چې رامنځته شو هیلث فار آل بای ایئر 2000 یا د روغتیا ټول دپاره تر 2000 کال پورې نو 1980 کال کې دا شعار جوړ کړو په دیرشمه اسمبلی کې او د دې یو څه معناګانې چې مطلب یې اوس څه شی دی دا فرق دی هیلث فار آل کله دا معنا نه لري چې یو سړی باید مکمل روغ وي حتماً د هر شخص روغ وي ټول 100% نه یا ناروغي او معیوبیت د مکمل ډول د نړۍ څخه ورک شي دا امکان نه لري یا د تخنیکي اړخه پرمختللي خدمات هر شخص ته 100% ورسي یا دینو چې دا ټول کارونه وشي په آینده کې دینو د ناروغیو کنټرول او منځوړلو لپاره بیا ضرورت پیدا نشي ځکه چې ناروغۍ ټولې ختمې شوې نو بالاخره د ناروغیو د ختمولو لپاره روغتیایي کارکوونکو ته هم ضرورت نه دا هیلث فار آل معنا نه ده دا امکان نه لري چې ټول دي داسې 100% عملي شي نو په دې خاطر باندې هغه څه چې د هیلث فار آل معنا ده هغه باید په نظر کې ونیول
هیلت فرال څه معنا؟ هیلت فرال دا معنا چې روغتیایی خدمات دی په هغه ځای کې چې خلک ژوند کوي هلته موجود وي. روغتیایی خدمات یا پاملرنې باید چیرته چې خلک ژوند کوي، که کور دی، که ښوونځی دی، که فابریکه ده، که هر څه دی، بنسټیز خدمات باید څنګه یې پکې موجود وي چې د ژوند کولو وړتیا پکې پیدا کړي. بله مهمه خبره دا ده چې دغه اړین روغتیایی خدمات باید ټولو وګړو او کورنیو ته د لاسرسي وړ وي، د منلو وړ وي، او دوی پکې باید برخه واخلي. یعنی هغه بنسټیز خدمات چې دوی ته ضرورت وس دی سمدستي، دغه خدمات باید ورته د رسیدګۍ وړ وي، د لاسرسي وړ وي، منلو وړ وي، او برخه پکې واخلي. او بل د ناروغیو د مخنیوي او د معیوبیت د مخنیوي دپاره یوه غوره لاره، یوه غورې تګلارې څخه کار واخلي. او بله مهمه خبره دا ده چې خلک باید پوه شي چې ناروغي خامخا واقع کېدونکې نه ده. دوی دا قدرت لري چې ځان او کورنۍ د ناروغۍ د واقع کېدو څخه څنګه کې وساتي. نو دغه د هیلت فار آل معنا وه. باید د پرمختګ کوونکو او پرمختللو هیوادونو ترمنځ د روغتیایي خدماتو په وړاندې کولو کې د سیاسي، ټولنیز او اقتصادي شرایطو له مخې کوم تفاوت موجود نه وي. د روغتیا د پرمختګ لپاره باید هر ډول ټولنیز او اقتصادي نیمګړتیاوې رفع شي، خلک پکې برخه واخلي، او خلک مسؤل دي چې دغه خدماتو لپاره همکاري وکړي. دولت مسؤل دی چې په کافي اندازه خدمات وړاندې کړي، معیاري جوړ کړي، او د اقتصاد له مخې او د ټولنیز شرایطو له مخې ګټور وي. د دې په خاطر باندې هیلت فار آل کې د نړیوالو د غوښتنو او د نړیوالو اړتیاو له مخې دوی ویل چې دوه اړخونه لري، یا دوه موضوع دي، یو لانګ ټرم او بل لانګ ټرم یا اوږد وخت دپاره. دا معنا چې په آینده کې باید خلک یو لوړ سټنډرډ یا لوړ لیول روغتیا ولري، خو سمدستي چې په کار دی امیجیټ ریلیوانس چې دی وایي فوري یا چټک برخه کې دا دی چې خلک باید په دې اندازه روغتیا ولري او په دې اندازه بنسټیز روغتیایي پاملرنې ورته وړاندې شي چې دوی په ټولنه کې په یو ګټور شکل ژوند تیر کړي، او د ټولنیز ژوند او په ټولنه کې دوی چې په سره کم اوسیږي یو بل څخه ګټه واخلي. نو په دې خاطر باندې د هیلت فار آل دا وصف. بل دا چې هیلت فار آل باید چې د رسیدګۍ وړ وي، ټول هغه ابسټیکلز یا خنډونه چې روغتیا زیانمنوي دا باید له منځه لاړ شي، لکه سوی تغذی، یو څوک رد کول، ناروغیانې، واټر سپلای منتن کېدل، او دا ټول باید په نظر کې ونیول شي. نو دې دپاره نړیوالو یوه غوره لاره چې پرایمري هیلت کیر وه دا بیان کړه. پرایمري هیلت کیر دا کله وړاندې شوه او څنګه وړاندې شوه؟ پرایمری هیلت کیر اصلا دا په الماتا کې په 1978 کال کې وړاندې شو. ولې وړاندې شوه؟ ځکه چې په 1978 کال کې د هیلت فار آل دپاره کوم سیسټمونه وړاندې کړل، کوم میتودونه او کوم طریقې وړاندې کړلې، دا یو څه اندازه ناکامې شول. نو هماغه و چې پرایمری هیلت کیر
د الماتا په کانفرنس کې وړاندې شو او داسې تعریف کو چې پرایمری هیلث کیر د ټولنې خلکو او کورنیو ته اړین بنسټیز سالم د منلو وړ پرمختللي او د لاسرسي وړ روغتیایي خدمات وړاندې کول چې د ټولنې ټول غړي پکې برخه واخلي برداشت کړي او لاسته یې راوړي دی ته څه شی وایو دی ته پرایمري هیلت کیر وایي یعنی دغسې یو خدمات باید وړاندې شي چې سوشل اکویټي ولري عدالت ولري پوښښ ولري سیلف ریلاینس ولري په ځان بسینه د خلکو ترمنځ کوآرډینیشن ولري دغسې خدمات که چیرته څوک وړاندې کوي او دغې شکل باندې بنسټیز روغتیا روغتیایي پاملرنې ورته وړاندې کیږي نو دې ته پرایمري هیلت کیر وایي. په دې کې عموما د خلکو په واسطه باندې اپروچ کیږي او خلکو دپاره خدمات څنګه کیږي وړاندې کیږي. دا چې پرایمری هیلت کیر څه شی دی دا وروسته مونږ په تشریح سره وایو. اوس صرف مونږ دومره وایو چې پرایمری هیلت کیر د ډبلیو ایچ او یونیسف یو نړیوال کانفرنس چې په 1978 کال کې سپتمبر 12 باندې په قزاقستان پخوانی مرکز کې چې الماتا نومې د هغې کې جوړ شو یو اعلامیه وړاندې کړه چې هغې ته الماتا ډیکلریشن وایي. دوی په دې ټولو هیوادونو غږ وکړ چې باید د پرمختللو او پرمختګ کوونکو هیوادونو ترمنځ د سیاسي ټولنیز اقتصادي شرایطو حالاتو او توپیرونو له وجې نه د خلکو روغتیایي حالت ترمنځ توپیر ونه شي او دا د منلو وړ نه دی. مساوات او عدالت نشتوالی دا منلو وړ نه دی. باید یوه نوې تګلاره جوړه شي او دغه تګلاره هماغه وو چې په 1978 کال کې په سپتمبر 12 په دې الماتا ډیکلریشن کې د پرایمری هیلت کیر په نوم باندې ونومول شو چې پرایمری هیلت کیر یوه لاره دا د هیلت فار آل شعار د لاسته راوړلو لپاره او دې تر څنګ یې د هیلت یا د روغتیا تعریف وکړو چې مخکې مونږ ذکر کړو. دا یې ویل چې روغتیا د هر وګړي او مسلم حق دی او د روغتیا لوړې سطحې رسول دا د نړیوالو یوه غوښتنه ده او د نړیوالو یو هدف دی چې باید د ټولو سکتورونو د خپلمنځي هماهنګۍ په نتیجه کې د هیلت فار آل د شعار د لاسته راوړلو لپاره دا عملي کړي. دوی ویل چې د پرایمری هیلت کیر و برخه کې چې کوم مونږ د هیلت فار آل دپاره یوه بنسټیزه لاره غوره کړه دغه اعلامیه دغه موارد شامل دي. اول دا چې د ناروغیو یا د عامو موجودو روغتیایي ستونزو په اړه پوهاوی او د دوی د کنټرول او مخنیوي لپاره لارې چارې پیژندل ده. دویم د غذا د رسونې او د تغذیې برخه کې پرمختګ د محفوظو او سالمو اوبو رسول او حفظ الصحه د مور او ماشوم روغتیایي ساتنه او کورنۍ تنظیم یا فیملی پلاننګ واکسین کول د انتاناتو مقابل کې د انډیمیک ناروغیو کنټرول د عامو ناروغیو او جرحو مناسبه تداوی او د اړینو یا بنسټیزو درملو رسونه یو له هغه اجزاو څخه دي چې په الماتا ډیکلریشن کې عملي شو او همدغه یې مهمه موضوع وه چې پرایمری هیلت کیر د هیلت فار آل د لاسته راوړلو لپاره چې په افغانستان کې خصوصا ډېره ورته اړتیا ده دا یوه مهمه لاره ولټوله.
چې ان شاء الله په آینده کې موږ پرایمري هیلت کیر بیا په تفصیل سره وایو.